زمونږ دین زمونږ ایمان دے پاک رسول اللہ باندې مو مال او سر قربان دے او ختم نبوت ختم نبوت زار ختم نبوت زمونږ دین زمونږ ایمان دے پاک رسول اللہ باندې مو مال او سر قربان دے زار ختم نبوت و آقا خاتم النبیین دے ختم نبوت دا بوائے یا آقا خاتم النبیین دے او گران رحمت للعالمین دے یاد پتواہا او پیاسین دے محبوب امام المرسلین دے واللہ زمانگ دزل تسکین دے دا حضرت خطیب صاحب دزل تسکین دے زمانگ دا طولو دزل تسکین دے ارشد یوسف صاحب دزل تسکین دے مولانا امان شاہ خان صاحب پینتو تاوا پتہ پوئی نشو او دا امانت شاہ صاحب دزل تسکین دے ختم نبوت ختم نبوت زمونږ دین زمونږ ایمان دے لا نبی بعد دا آقا خل فرمان دے او ختم نبوت